خاوند لوی عزت د ګران حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی، حافظ عثمان حنفی. او دا زموږ ستاسو خوش قسمتي ده چې الله رب العزت په داسې مجلس کې موږ ته د حاضرۍ توفیق راکړي. زه بغیر تاخیر نه خپل ګران مهمان حضرت پیر عثمان حنفی نقشبندي شازلي صاحب هغه ته دعوت ورکوم چې هغوی راشي او د خپلو ملحوظاتو نه موږ فیضیات اللهم صل على الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سما انتهائی واجب الاحترام ملکن ترقی مرگروں زستاسو بے انتہا مشکوریاں اور بیا حضرت مولانا امیر اکبر صاحب دامت برکات ملادیہ حضرت مولانا لال بادشاہ حقاجی صاحب دامت برکات ملادیہ امدہ بسرور پر سونا رحملینا دو طول بے انتہا مشکوریاں تاسو دون لگ وقت کی تاسو زام رسولو دی مجلس کی شرکت مکو یقینی خبر تاسو تکون فرشتے دا سے مجالس کو ذکر سی اللہ نسپٹ علیم بذات صدور ذات فرشتے کا آسمان تا لاڑ سی نو اللہ تے تموس کی مختنہ کئی کم زین را ملے گا نو اللہ فرشتے ورطوئی آغا مجلس نراغلی چی کم مجلس کے ستاسو ذکر کے ما تا توجہ شب خوش خبری خبر تاسو تاورا کہ دیش ستاسو دو وجہ زمان محمد لورو نو بیا اللہ تے سوال کئی اے فرشتو آیا غزل دلو فرشتے ورطوئینا بیا فرشتو اللہ تے سوال کی آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے ہوئی نا وی آغا قرآن جسا پہنک نازل دو آغا ٹیم آغاو فرشتے ہوئی نا اللہ ہوئی پیان خپل دنیاوی مصروفیات و نوخ ہوئیستو زمان یاد ہے فرشتے ہوئی بالکل اللہ ہوئی اے فرشتوں دا سکواو سیماتا جو مغفرتوں دادا سے مبارک مجلس دے خبروں شاہ سوال صحبت پارے یقینی خبر دیتا صحبت دے زیاد ضرورت دے نن سبا نوجوان بگڑاوی کی صحبت توجہ بگڑاوی آغیر مور پلار پاقی پڑھنے نظر نہیں بیا پیرانو بشی بشی دینا دعاؤں گئی نداس بچپن ناغا تربیت پر لور گئی چی سبا تا بگڑاو نشو لباس پر لحاظ سرا آغا والا تربیت پر گئی ان معشوم دونا معشوم بھئی کٹ لباس ورطا معشومہ لباس خیر دے معشومہ کانسا آگے ذہن کے خوش نہ بدا چیز کی لباس معشوم بھئی پینٹ سیٹ ورطا نور لباس سنت خلاف چی بچپن نا سنت خلاف شیز آگے جھوٹ کراشی آگے چی گوئی کی آگے شیز آگے جھوٹ کی موجود تھی تو بیا آگا وستر دل سے کراچ کم کس صحبت کے ناس تھی یو کس ہوئی آغا اتر والا سنکی فارسی آغا اتر نم خرسی خپل پا وجود باندی خپل پا کپڑو باندی اتر نم لگئی لیکن آغا گور تا چرازی یہ بلچہ سر ملاوی گی آغا کپڑوں نم اللہ سن خوشبوئی خیچ یو کس تو ہار سر کی نہیں پاسی
هغه کار نه کوي اسی کې نه باسي لازمي خبر د مرګره ګورته وي کله داشي چې کله ماره او چې کله داشي نشبه ګورته راځي چې کار نه کوي هغه لاسونو چاته ښه همدغه د نیک صحبت اثر الله والا صحبت کې یو غړي کې راستل یو وخت کې راستل 1000 رکعت نفل د زیات ثواب یو ماشوم وځي يهوديو نبی علیہ السلام په دربار کې بډېر جوړ راتلو وړو کې کارونه وکړو صحبت اثر څه تاسو ته وړو کې کارونه وکړو سو یو څو ورځې شو ماشوم نه ښکاري نبی علیہ السلام صحابه ته وایي هغه وړو کې خادم نه ښکاري الله اکبر نو صحابه ورته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خو بیمار دی په بستر مرګ باندې پروت دی نبی علیہ السلام وایي راځي چې ورشو هغه عیادت مختلف ولې نبی علیہ السلام په دربار کې به خدمت کولو کم سعادت الله اکبر نبی علیہ السلام هغه کور ته لاړ شي څنګه هغه کور ته لاړ شي هغه ماشوم سره کېنه ماشوم استقبال لپاره پاسېدو کوشش کوي لیکن هغه دونه سخت بیمار وي هغه نشي پاسېدی هغه اوښ کې بهیږي هغه اوښ کې د نبي علیہ السلام استقبال کوي هغه سره چوخ هغه پلار نازوي د تورات ویل دي څنګه چې موږ د قرآن تلاوت کوو نو نبی علیہ السلام هغه يهودي ته وایي هل وجدتموني في التوراة آیا دے تورات کی تا زمان ذکر ویلے دی یا استر بولاندے نظر لاندے دا ذکر تیر شوئے دی یہودی خو متعصب ہوئی متشدد ہوئی اللہ نے کل حسد نا تعصب نا مساجو ہوئی آمین آگوئی دا تورات زمان مخامخ دی ما یو صفحه کې تاسو ذکر نه دی ویل نه تاسو ذکر اورېدل دي نه دی ویل ولې حسد کوي متعصب نو هغه ماشوم بستر مرګ باندې او بستر مرګ په حالت او نزا په حالت چغو اے د الله رسوله مالا د موسی علیہ السلام رب باندې قسم دې زما بلان کوي مال د موسی علیہ السلام رب باندې قسم وي زما بلان کوي زم د تورات طالب علم باندې شوی ما تورات ویلې کله به تورات ویلو یا تاسو مجلس ته راتلم سبب د تورات کې ویلې هغه به تاسو ځل کې کړو نبی علیہ السلام ته وایي اے ماشما ته په ما باندې ایمان وروړي ماشوم خپل پلار ته وایي الله اکبر وی پلار اساسه خیال دی پلار ورته بچی ته آزاد او سوي آزاد هغه ناره وی الله پر هویت باندې اور استاس پر نبوت باندې ایمان وروړو کلمه وایي او چې څنګه کلمه وایي ملک الموت هغه د روح قبض الله يهودي څنګه هغه ماشوم ته لاس وړي مفهوم داسې دی واقعا نبی علیہ السلام هغه ته وایي اے يهودي اوس به ول لاس نه وړي کفن به ول زور الله اکبر لحد تبعت الخضوع ورکله چې سبا قیامت پورز مپاسی روزه کوثر بمز خپل لاس سره جنت کې ورما سره دا د صحبت اثر وي د زړه نه دعاګانې علی بلنا داسې کارونه کوي چې بل تاسو ته دعا کوي یو دعا بل ته د دعا درخواست کول وي یو دعا زړه نه ورکول نبی علیہ السلام پر صحبت کې یو صحابي ناست وي نبی علیہ السلام خپل په تقاضا باندې بهر ماشوم صحابي ماشوم می هغه ولا وګ پیدا نه کیږي څنګه چې نبی علیہ السلام راځي خبره کوي هغه ولا ضرورت چې هغه وګوري وګ موږ دې وګوس نبی علیہ السلام وایي دا په چای اوس
اصحابي له تشكوش قبروش النبي عليه السلام وسنش ما ورتوي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو ما يفوسني النبي عليه السلام ورتوي هو الله جل وعلا دايما اللي يسد الله ولا الله وركل مشكل ان شاء الله دي وركول ولا الله دي وجد كي روايات ذلك الواقع ويسال الله نو وعلا चिमुन पढ़ेंगे इंसान माँ पढ़ेंगे इंसान अब ऐसे माल दुआ को याद माल से माल दुआ को गाड़े माल रश वही छोड़ के निकल देव किसम खत्मों युगस वाला बार कोई यो बुजुर्ग का दुआ के जिमान में खुदे मगर छोड़ के तो अगर वर्दे तदा दुआ वाले माना वाले बार चिदा दुआ दावल जमा खज़ दे बगे नेरी उसने नेरी शरीयत नलरी चितवती नो यो बल कतपूर बांधे जो मसूद द शरीयत ने जिसको कबर नहीं द चाकुर के दिन नहीं अगर कोई के सकून नहीं यामन नहीं नबी अलैहि सलाम अगर माशूम तवई अगर सहाबी तवई जिसता अखबर रब तसव्वुर ما هو التصوّر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر تا دعا وغواړي چې جنت کې تاسو سره آخرت کې تاسو سره دا دعا وغواړي باندې نور سم وغواړي د خبر مې دا کول وګوري دین د قربانۍ نوم دی سنوم دی قربانۍ به ورکوي قرباني به ورکوي دین بل تاسو نو بیا به تاسو کامیابیږئ دا نه چې تاسو کور کې ناست او دین بل تاسو نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کې طلب د دین یو ورځ مکه نبی علیہ السلام دعا فرمایله یا رسول یا الله یا عمر بن هشام راکې یا عمر بن خطاب راکې نو عمر رضی الله تعالی عنہ کې طلب الله قبول دشا سوال بارک اکثر خبره کو ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه خپل بادشاہت په جنگل ته لاړ عبادت لپاره څنګه چې عبادت لاړ پهلنی ورځ باندې الله ورلا من وسلوا کې مړزان او چرګان ول الله پوسکل جو فقیر ناسو جو الله ولی ناسو هغه سلوخ کارونه د الله عبادت کول نو هغه الله نه ګیله شي کوم کو اے الله ز سلوخ کارونه ست عبادت کوم سو کارونه سلوخ کارونه 40 سال نزدستا عبادت کوم تما باندې دار او ټیم پرې دا په دې ورځ راغلي دی له وخت نه دي تیر شوی او تا دې له پړځان او چرګان راکوس کړ الله ورته سوال جواب کړ دې هم مالا بادشاہ پر مستوتا مالا صبر مستوتا الله والله دې موږ ټول له دې باندې استقامت او په نصیب یو اخري واقعا اکثر خلک توبه نه امید وي چې زموږ توبه به نه قبلېږي نه ولې نه قبلېږي چا ولې نه قبلېږي اتیا کالو بډاوي غاښونه یې نه وي ګیرې سپین وي خلک ورله پرې غور ورکوي ستا توبه به نه قبلېږي الله وایي نه قبلون زه قبلون والا ځای بل مه امیده کوئ څوک ګناه وکړي ګناه تطبیق کوئ چې آینده مه کوه لیکن هغه توبه نه مه امیده کوئ اکثر زموږ ملګري وي اکثر زموږ خلک وي هغه توبه نه امیده کوي بل نه داسې مه کوئ الله دروازه هر وخت کولو د قیامت صبح پورې د الله دروازه کوله د توبه نو زه یو واقعه تاسو ته وایم یو کس وي یو زما ملګری وي پوخ ملګری وي اما نه خفه شي نو چې ما مناولو له راځي زه به هغې پسې کور ور به بندوم یا نه به بندوم چې ما سره میلاو نه شي زه به بې ځان کړو نو ملګری پرېږدئ داسې انسان وي مور پلار رشته وګورئ څونه قریبي رشته ده مور پلار وي چې هغه خفه وي نو سړی منوي مخ دې اړوي څه کوي مخ دې واړوي کله خوا پخړوي کله دې پټ شي هغې کله شپې چاپې کوي کله خوشامدي کوي مورې ته داسې مورې ته داسې دا د مور پلار ورونو رشته ده تاسو سره الله څه وایي ته یو ځل ماته ووایې یا الله ما معاف کړې زه تا معاف کړم ځمکې نه والا اسمان پورې ګناهونه راوړه یو ځل ووایه یا الله ما معاف کړم الله وایي زه تاسو معاف کړم
الله بل انتظار کوي مرحبا وای چې راشه اے بندا توبه وباسه الله رحمت نه منو مې لګي بن اسرائیل واقعو ترمذی شریف کې واقعه ده بس خبره ختمه کفل ټول به واقع کې دي شی ولې ډېر بد کردار انسان 60 درهم باندې بدفعلی لپاره یو چنه به راوځي روزانه یو ورځ یو چنه راوځي او وته وای فنو اجنه چې راوځتا څنګه چې کمرې ته نه وته هغه چنه چړل نو کفل ورته وای اے چنه ما خو ته په ډیل باندې راوځته ما خو ته په بیا باندې راوځته ته ولې جاړې او ای کفل ضبط کردار جنہیں نے سخیر مجبور کر دے حد ہے رسول کہ فلسوی آگے وے جنہیں کم پیسہ راغلے وے وہ بڑی عزت واپس لارچا کم پیسہ راغلے وے وہ بڑی عزت واپس لارچا اور استاد اخ کو توجہ سم اللہ نے توبہ وارد توبہ کو باسم معافی وارد تو سوچ چکے فقهاو لیکلي وي کیف المنظم نو کړي کیف الغسل نو کړي کیف الزړه کې تشوي یا الله ما معاف چې څنګه جنې لا راته دي توبه وخت یو غنټه په باندې یو غنټه په کم 2 غنټه نیمه غنټه داسې وکړه کیف تاسو پتا و چې ملک الموت راشي ما د ورو کبس کیفل مرش وفات چې کیفل وفات شو خلق خبرېږي با وای کیفل مردار شو همدلته یې پرېږدي اوس به ولک ځمکه زینه ورکوي خلکو به څه سوچو اوهو الله نظار شي قربان شي کیفل له به ځمکه زینه ورکوي هغې خلکو ته څه پته وه دا د الله ولي جوړ شوی دی الله دوست جوړ شوی دی دی خو توبه ویستې ده سحر کفل په دروازه باندې لیکلي ان الله قد غفر للكفل نور عبارت سره دا لیکل شوی الله سوي ما کفل معاف داسې رحمان الرحیم به زه کم ځای نه راولم داسې ځان به زه کم ځای نه راولم داسې کریم الله اکبر نور عبارت سره لیکل شوی زما ورونو نن دې مجلس کې ناست ټول الله نه توبه وباسو بس څه وشول وګوره څومره ښایسته ورځ ده اختر ډېر ورځ ده څومره ښایسته ورځ ده کم ماشومان به څوک به څه مصروف وي څوک به څه کارونه کوي تاسو الله کم صحبت ته راوستی خپل کور ته یې راوغوښتی ټول الله نه توبه وباسو بچو به یا الله موږ معاف کړي آئنده به ګناه نه کوو که کم ګناه وشو بیا به نه کوو ټول په جمع لاسونه اوچت کړئ آئنده به ګناه نه کوو انشاءالله که مات شي بیا به هغه کوو بیا به موږ توبه وباسو یا الله موږ نن معاف یا الله زموږ ګناهونه معاف کړي یا الله دې مجلس اوچتېدو نه مخکې زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي الله دې په دې خبرو باندې عمل وکړو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین ذکر